او خالد صاحب د اخري شعر د پیر صاحب ډالې دی وچ سودانه لونګ کپن کی هم را سره کېګ دی کپن کی هم را سره کېګ دی سخت لونګینو پارمانو مچو السلام علیکم محمد رحمان صاحب. وعلیکم السلام. تاسو موږ ته څاوره وایي زما ته دغه وایم دا ټاپا الله شابه موري واد به مطلب نه دی نو د در کور خدمتګار راولما خیال کوه نا جنکه وړې کوترې وړې کوترې به خوري نه مړې دما خالد باجت رات مګ راځي کرتا سو مکه مې ها او کټ می پتنګ ډیره کیګ دی وړي وړي خان خیلی ستر مات وینا خدای زما جانان زما کی خو زما نشي بیا د تورې خاورې شینا او ماسټر بوتې بدې کما خو دې زما جانان په مخ وخلې وینا لاړه لزړګیا هغه خپلې بې وفا شوله د جینا دي بې مستقبل نظر ډېره زیاته مننه د هغه فور نه مخکې مشاعره وه. السلام علیکم قمر صاحب. خالد ډېره مننه ډېره مهرباني او مخکې نه زما د روټ ټپه وکړه او ډېره مزیداره ټپه وکړه. زه به هغه زه دې یو دوه شعرونه نه وکړم چې زړه کې چې بغض او کینه ساتي زړه کې چې بغض او کینه ساتي تعلق زموږ سره دې نه ساتي او قمر په خپله غریبۍ کې څومره پراخه زړه او لویه سینه ساتي ډېره مننه قمر په خپله غریبۍ کې څومره پراخه زړه او لویه سینه ساتي نو زړه کې چې بغض او کینه ساتي نو تعلق زموږ سره دې نه ساتي. او بل یو سنجیده شعر درته وایم چې لارې کوڅې د خپل وطن همیشه ښکلي ساتئ لارې کوڅې د خپل وطن همیشه ښکلي ساتئ او ملګرو تل د امیدونو شمې بلې ساتئ ملګرو تل د امیدونو شمې بلې ساتئ او لارې کوڅې د خپل وطن همیشه ښکلي ساتئ او دوه ورځې ژوند دی که هم ډېر زیات شي څلور دي شي سره دوه ورځې ژوند دی که هم ډېر زیات شي څلور دي شي نو یو بل ته زړونو کې د بغض جاهې ولې ساتئ دوه ورځې ژوند دی هم که ډېر زیات شي څلور دي شي نو یو بل ته زړونو کې د بغض جاهې ولې ساتئ جاهې او اډو د چانه توقع د احترام مکوئ اډو د چانه توقع د احترام مکوئ هډو د چانه توقع د احترام مکوئ حیا په خپل د خپل کور او د خپل کلی مهرباني ټماټر بس پرېدا مننه جی مننه شعر خو خاورې بیا یې واورئ چې اډو د چانه توقع د احترام مه ساتئ حیا په خپله د خپل کور او د خپل کلي ساتئ. او دا شعر چې دی خپل یو ملګري منیر بنیري ته ډالۍ کومه چې مړاوي بریتونه د ځوانانو سره خوند نه کوي مړاوي بریتونه د ځوانانو سره خوند نه کوي دلته چې ژوند کوي نو بریتونه به تاوکړي ساتئ مهرباني بیا ویم چې مړاوي بریتونه د ځوانانو سره خوند نه کوي دلته چې ژوند کوي نو بریتونه به تاوکړي ساتي. او یو سنجیده شعر پکې وایم چې زمونږ په خاوره د پیریانو ماماګانو راج دی زمونږ په خاوره د پیریانو ماماګانو راج دی غلی شي بدی دا د امن شپېلۍ غلی ساتئ مننه جی ډېره مننه ډېره ټیک دی جی زمونږ په خاوره د پیریانو ماماګانو راج دی غلی شي بدی دا د امن شپېلۍ غلی ساتئ. او تاسو هم ګورئ ورته موږ ورته هم ګورو تاسو هم ګورئ ورته موږ به ورته هم ګورو خوشې ځنګل دی کوي بوټي او کوي ونې ساتئ ولې جی مننه جی مننه. نو بس آخري شعر ووایم جی نو ما قمر الله ورته
پډاګه باندې داسې وي ما قمر الله ورته په ډاګه باندې راشي وي ما قمر الله ورته پډاګه پډاګه باندې داسې وي داسې وي داسې ما ووي. قمر الله ورته پډاګه باندې داسې وي او د ژوندو غم کوي دلې خو تاسو مړی ساتئ ولې ډېر ما قمر الله ورته په ډاګه باندې داسې وي لګه واړه ما قمر الله ورته په ډاګه باندې داسې وي د ژوندو غم کوي دلې خو تاسو مړی ساتئ او لارې کوڅې د خپل وطن همیشه ښکلي ساتئ ملګرو تل د امیدونو شمې بلې ساتئ مرګرو تل د امیدونو شمې بلې هغه دغه تاسو د نصابي مشاعره مطلب دی د پور نمخ کې زموږ سره دا وخت کوم افسر علي خان زموږ سره داسې مایک والا جی کمر سی وو غزل بدته دغه وایم د پیر سیب غزل بدته وایم پیر سیب غزل خو واسم زموږ ډیر خوښي کنه پیر سیب وی کمر سیب وی چې ډیر پزان وینو وا ډیر پزان ګرانو مچوم ډیر پزان مینو ما ډیر پزان ګرانو مچوم زهر یو کردار د خپل داستانو مچوم او تاروم در باب پسرینده کپسیتارو ما ضربې خوړلې په لړزانو مچوم او بیا پسې پیر سی فرمایي کما سیو وج مال ویدلی قبر کې دفن کې مسلمانو مال ویدلی قبر کې دفن کې مسلمانو ز مالک د داسې یو مکانو مچو او خالد صاحب د اخري شعر د پیر صاحب ډالې دی وچ سودانه لونګ کپن کې هم را سره کېګ دی کپن کې هم را سره کېګ دی سخت لونګینو پارمانو مچو